De Quran nasihat. Nasihat ka umata ta khabardar sa. Ay mu'min khawagwani sabaydar sa. Gurat chi padakh palam al maghruriye. Sud nasta pasara bandi masruriye. Tachi zan shmari mu'min aw musulman. Rasta walay rab wata ta da Quran. Chip di pusi bia pudwa ki amal. Nek amal ki di uqba di larimal. De pak rab Quran par kal ki khai. Tilawati aksar ya khalq pri khai. Bazi vini ghaakh wat ligi raspina. Dui di khudai Quran warwa na khispamina. Lakam kini tarzwa nai tar kabarata. Aga nasu de Quran la ibarata. Umar sarps de dunia pa imarat. Dui po nasu de Quran pa ibarat. Suki taspa zabal wali kam samara. Pa maqsud bandi nasu ba khabara. De baiga pashane kandi tilawat. Nai khauf nai jara na halawat. Qalqali khushkhani kandi hosh nawi. Qalqali khushkhani kandi gosh nawi. Tashpazaba tabir kandi hosh nawi. Palmanz bandi walari bi huzura. Shaitan andar bandi tul di ay bi nura. Pa masjid ki pa sujda pruti dindara. Zra di pata da birun pa da mardara. De agal muzdita. Dagal muzdita pa gala ki tawanda. Huzur nasta hal de rab wa ta'yanda. Tash surat ka di masjid wa ta hazir da. Pa zahir surat ka nast wa lal daliye. Che di zlu pori band tauriye. Surat naguri wazrata ya tibar da. Che pakar da ka pakor ya pa bazar da. Takbir huwa ye pa jahar che Allah loi da. Khaliq huwa ye che da banda drog goi da. Loi de zmaka ya de bag ya de aulad da. Che de zayam priher kadai dai de yad da. Palmanze dar ta payda su hijabuna. Pa nasihat ba. Pa nasibat re namo me sawabuna. La bil maza ka de sakht nasi azab. Dal girma wo sach namo me sawab. Har bayan dir shirin laka shakare. Ama tir sumpada khwan ke tar khabare. De ashna kaghaz chirashi tsanga khore.
که په خپله په پوه نه یې ملا ګورې څو مطلب ځینې وانخلې آرام نه کې ته د رب د قرآن دا احترام نه کې چې کاغذ مقصود د شمېرې له قرآنه چې کاغذ مقصود شمېرې له قرآنه د قیامت په ورځ به څه وایې نادانه په قیامت کې به له خدای سره حساب کړې هم د دې ګناه به څه رب ته جواب کړې د دین علم په تا فرض ده ای دینداره عمر تیر سو په دې نسوی خبرداره چې دې داسې فرض تر کړی تل مدام نه ډارېږي چې دوزخ دسې مقام په قول به په نوکرۍ د عمر تیر سه آخرت دې په جیفه د دنیا هیر سه د پنا په سر سر سپور یې تل مدام دا دنیا لا تا ګڼلې خپل مقام د زرګونو خلکو شپه وینې په ګور سوه د تا مینه علاوه په پانی کور سوه ته د باد پسې روان یې وه اجل ته ته د باد پسې روان یې وه اجل ته تعجب ده تعجب ده تا و دی دراز عمل تا دی دنیا محبت دا سکر و کور کڑی پا هوا دی نفس دی دا سی شیطان مل دا دی دنیا محبت دا سکر و کور کڑی چه پو بد عمل بزای دی دوزخ ور کړې په هوا د نفس د داسې شیطان مل ده چې ښایسته درته دا خپل کوټه عمل ده نوکری دی اختیار کړې د شیطان ای احمقت خبر نه پزان په خپل زړه کې د دښمن د الله جای که په کوړۍ غیبت دې لکو جواهر بای که چې له خدایه سوې غافل دې د قرین یې لأنعام و پسل برخ بدترین یه ابدی عمر بدی طول هبا عبس که تا چه تل داس غفلت هوا عوض که ای بدبخت چو دی نفس خنزیر بنده یه پاک الله تا ترحم چیز گنده یه که دی چور لس علم یاد وی پو زبان چه دی سود سه چه پی رو سوی دی شیطان پا دا چه سوا چه صورت دی دی انسان ده ای بدبخت چه قرین دی تا شیطان ده یا دی نفس هوا نیولی تا علا ده تر گناه و بدترین دا گناه ده ای چه پوی پا قرآن عمل دی ورک ده بی عمل عالم دیر اللہ تسپک ده
په قرآن کې مثال د خره او کلب ده، فکر وکه آدمیات له دنه سلب ده. که باور نه کې زما په دا بیان، دا آیت په خپله لولي د قرآن: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بيان كلي رب ومقتدى مثال ده، چه عمل په علم نكداي حال ده، چه العلم لقرآن بخبر وي ده، ده حال بلد زر وارب تروي. توبه وکړئ مؤمنانو په دا آن، چې په ورځ د حشر بیا نه کوي ارمان. امیدوار اوسئ و خدای ته مؤمنانو، په قیامت کې رب رحیم د پاسیانو. که رحمت د الله نه وي ټول به خوار سو، د دوزخ په عذابو به گرفتار سو. چې عقبا ورته د شا دنیا ته مخ ده، چې عقبا ورته د شا دنیا ته مخ ده، گوا جنت ورته د شا دوزخ ته مخ ده. خپل عزیز عمر د ټول صرف که بی ضایه، ته چې مینه محبت کوي بی خدایه، ته را وښیه بی خدایه چې بهتر ده، چې د تا په زړه کې خوږ شیرین خوشتر ده. ای دی خدای دی لاریار راس بندس، لالله نه توفیق و غواړه سیدس. په اخلاص د خپل خالق شکر ادا که، په اسلام کې پوره داخل سزان فدا که. الله په تا باندې د اسلام نعمت فرزو که، خو افسوس چې له تا ورکه لار سیده ده. ذوالجلال په مخلوقاتو کې اوچت کړې، په ایمان ځان ښایسته جوړ خلافت کا. نه الله له تا روزي غواړي هوښیاره، نه یې د مخلوق تا ته په دې لار کې اسره ده. د میراغا صاحب